بسم الله الرحمن الرحیم. راځو ټولز اف منیټری پالیسی ته. نن ورځ د منیټری پالیسی په ټولز باندې خبرې کوو، غږیږو چې څه ډول کولی شو چې د مختلفو وسایلو د پولي سیاست له لارې مونږه په مارکیټ کې د پیسو عرضه تر خپل کنټرول او څارنې لاندې راولو. تیر کلاس کې مونږ په دې باندې بحث وکړی چې سنټرل بانک یا مرکزی بانک چې کوم دی په حقیقت کې 3 ټولز لري چې د هغې په ذریعه باندې کولی شي چې د پیسو عرضه مارکیټ ته کنټرول او یا هم څارنه وکړي. یو په هغې کې مونږ سره اوپن مارکیټ اپریشن و، نمبر 2 was discount lending, and third is reserve requirement. Let's first discuss about open market operations. راځو لومړی په open market operations باندې خبره کوو. open market operation لارې دولت او یا مرکزی بانک په دې باندې توانیږي چې تر څو پورې په مارکیټ کې د پیسو عرضه راټیټه او یا همدارنګه د پیسو عرضه په مارکیټ کې لوړه کړي. اوپن مارکیټ اپریشن په دې معنی باندې چې د مختلفو مالی اسبابو په خرڅولو او یا د مختلفو مالی اسبابو په اخیستلو باندې د پیسو کنټرول ترسره کیږي. مثال په ډول کچېرې بانک غواړي یا مرکزی بانک غواړي چې د پیسو عرضه د مارکیټ څخه راټیټه کړي، نو په دې حالات کې بعد مرکزی بانک دولت چې کوم دی باید مالی اسباب په پانګوالو باندې خرڅ کړي. کله چې دغه مالی اسباب په پانګوالو باندې خرڅ شي نو پانګوالو سره به سند لاسته راشي او د دې سند په مقابل کې به هیوادوال او یا دغه سند لرونکي شخص باید دولت ته د دې په مقابل کې قرض او پور ورکړي. دولت دغه سندونو د خرڅولو څخه وروسته د خلکو له جیبونو څخه پیسې راواخیستلې چې په دې په مقابل کې به په مارکیټ کې د پیسو مقدار راټیټ شي. برعکس که چیرې دولت غواړي چې مارکیټ ته د پیسو عرضه اضافي کړي نو د مالی اسبابو د اخیستلو څخه وروسته کولی شي چې پیسو عرضه مارکیټ ته اضافي کړي. هغه مالی اسباب چې تیر ځلې په پانګوالو باندې خرڅ کړي دا ځل کولی شي هماغه مالی اسباب واپس د پانګوالو څخه واخلي. له پانګوالو څخه دغه مالی اسباب اخیستل یعنی هغه سندونه چې پخوا یې ویشل یو ځل بیا دولت هڅه کوي چې هغه راټول کړي. کله چې د پانګوالو څخه دغه سندونه واخیستلی شي پرچیز کړلی شي د دې په مقابل کې دولت باندې لازمه ده چې د دې په مقابل کې پانګوالو ته پیسې ورکړي. اوس دغه پیسې چې هغوی ته ورکړلی شي په اکانومي کې سرکلیټ کیږي. And this is actually known as open market operation. یا به مالی اسباب اخلو یا به د مالی اسباب خرڅو. په دې دواړو حالاتو کې دولت پیسو کنټرول ترسره کوي. که غواړو چې پیسې مارکیټ ته عرضه اضافي شي نو بیا به موږ مالی اسباب باید واخلو، او که چیرې غواړو چې نه مارکیټ کې د پیسو عرضه راټیټه شي نو باید مالی اسباب چې کوم دي هغه باید واخلو. د اخیستلو څخه وروسته به په مارکیټ کې د منی سپلای د پیسو عرضه اضافي شي، خو خرڅولو کې به مالی اسباب په خرڅولو باندې او په اساس باندې به مارکیټ څخه د پیسو عرضه راټیټه شي. اوپن مارکیټ اپریشن په دوه ډوله دی. لومړی موږ سره ډاینامیک ستراتیژیز دی او دویم چې کوم دی ډیفنسیو ستراتیژیز دی. په ډاینامیک ستراتیژي کې په مستقیم ډول دولت یا مرکزی بانک چې کوم دی خپل مالی اسباب په پانګوالو او په شرکتونو باندې خرڅوي او یا یې هم اخلي. د دې په مستقیم ډول خرڅولو او اخیستلو په اساس په مارکیټ کې د پیسو انبساط او یا انقباض ترسره کیږي. یعنی که چیرې دولت غواړي چې د پیسو عرضه باید د مارکیټ څخه راټیټ شي نو باید دوی خپل مالی اسباب خرڅ کړي، او که چیرې غواړي چې په مارکیټ کې د پیسو عرضه اضافي شي باید مالی اسباب واخلي. And this strategy is actually known as dynamic strategy. کله چې په مستقیم ډول مالی اسباب د مرکزی بانک له لارې خرڅولی کیږي او یا اخیستلی کیږي دغه ستراتیژي ته ډاینامیک ستراتیژي ویل کیږي. ډیفنسیو ستراتیژي کې مثال په طور موږ وایو چې مرکزی بانک یا دولت مستقیم ډول مالی اسباب نه خرڅي او نه یې اخلي، بلکې یو بهرني او یا فارنر شخص چې کوم دی زمونږ په کرنسي او د هیواد په اسعارو باندې مالی اسباب اخیستي او امید لري چې په راتلونکي وخت کې یې خرڅ کړي. 3 میاشتې وروسته یې خرڅول غواړي چې 3 میاشتې که چیرې دغه خرڅ کړي نو مارکیټ کې ممکن چې د پیسو عرضه اضافي شي.
اوس دولت چې کوم دی د دې په ځای چې 3 میاشتې وروسته دغه شخص دغه مالي اسباب چې په افغانۍ باندې پیس ولیو ده خرڅ کې مارکیټ کې مخکې د خرڅولو څخه دولت مارکیټ ته ور داخليږي او دغه مالي اسباب له بهرني پانګوالو څخه اخلي چې تر څو پورې په دې کې د پیسو انقباض ترسره شي د پیسو عرضه یې راټیټه شي. And this strategy is known as defensive strategy. د دې ستراتیژي ته یې defensive strategy ویل کېږي. راځو د اوپن مارکیټ اپریشن په فائدو باندې غږیږو چې اوپن مارکیټ اپریشن څه ګټې لري. تر ټولو وړاندې ګټه دا ده چې فیډ هاز کمپلیټ کنټرول. مرکزی بانک چې کوم دی دا یو داسې طریقه کار دی چې مرکزی بانک او دولت ور باندې پوره او بشپړ کنټرول لري. په اسانۍ سره کولی شي چې مارکیټ ته د پیسو عرضه ترسره کړي او په اسانۍ سره کولی شي د پیسو عرضه راټیټه کړي. مکمل بشپړ څارنه لري. دویم فلیکسیبل اینڈ پریسایز. فلیکسیبل اینڈ پریسایز نو مطلب دا دی چې په اسانۍ سره کولی شي چې مارکیټ ته د پیسو عرضه وړاندې کړي او د مارکیټ څخه بیرته د پیسو عرضه within a few days کلیک. هغه باونډونه او هغه مالی اسباب چې دوی خرڅ کړي دي کېدای شي چې سبا ورځ ورته ووایي چې واپس دغه مالی اسباب مونږ اخلو. ټول هغه مالی اسباب چې دولت یو میاشت مخکې خرڅ کړي اوس په اسانۍ سره فلیکسیبل کولی شي بیرته دغه مالی اسباب کال کړي او دغه خلکو څخه چې خرڅ کړي ور باندې واخلي. So this is flexibility and precise. Easily reverse خبر هم دا کوي چې په اسانۍ سره کولی شو چې مونږ دا ریورس کو. یعنی که چیرې 15 ورځو کې دولت اراده وکړي چې هغه مالی اسباب یې خرڅ کړي وو واپس واخلي کولی شي واخلي. پرته له کوم ستونزې او خنډ څخه کولی شي چې خپله نظریه او خپله پالیسي واپس واخلي. یعنی که دولت غوښتل چې منی سپلای باید راټیټه شي 2 ورځې وروسته کولی شي بیرته ووایي چې منی سپلای لوړه شي نو کولی شي چې د دې له لارې په اسانۍ سره خپله فیصله واخلي. implemented quickly نه معنا دا ده چې دا یو داسې طریقه ده چې په دې کې دولت کولی شي چې زر تر زر تطبیق عملی کړي. په اسانۍ سره کولی شي چې پیسې مارکیټ ته عرضه کړي او په اسانۍ سره کولی شي پیسو عرضه راټیټه کړي. خو دا یو داسې ټول او تکنیک دی چې اکثره هیوادونه یې د دغه تکنیک څخه استفاده کوي چې تر څو مارکیټ ته د پیسو عرضه اضافه کړي او یا همدارنګه مارکیټ کې د پیسو عرضه راټیټه کړي. ډسکاونټ پالیسي ته راځو. د ډسکاونټ پالیسي نه وړاندې باید مونږ کریډټ وپېژنو. مونږ سره 3 ډوله کریډټ شتون لري. لومړی مونږ سره پرایمري کریډټ دی. د سیکنډ ټایپ از سیکنډري کریډټ and the last one is seasonal credit. پرایمري کریډټ هغه پورونه او قرضونه ته ویل کېږي چې مرکزي بانک یې هیلتي بانکس ته ورکوي. هغه بانکونه چې هغوی د لیکویډیټي ایشو سره مخ نه وي، هغه بانکونه چې هغوی د کریډټ هیڅ ډول کریډټ وردنس لري، هغه بانکونه چې هیڅ ډول ستونزې نه لري، فاینانشل سټیبلیټي لري. دیز آر هیلتي بانکس. په اسانۍ سره کولی شي د پیسو ادایګي ترسره کړي. دغه بانکونو ته چې کوم قرض ورکولی کېږي that is known as primary credit. سیکنډري کریډټ په حقیقت کې هغه بانکونو ته ورکولی کېږي چې هغوی د لیکویډیټي ستونزې سره مخ وي. زر تر زره خپل نشي کولی چې مالي اسباب په نقدو پیسو باندې فزیکي اساسجات دارایي او شتمنۍ په نقدو پیسو باندې زر تر زره او په اسانۍ سره یې بدل کړي. دغه لون چې دغه ډول بانکونو ته ورکولی کېږي د سیکنډري کریډټ په نامه سره یادېږي. and the last one is seasonal credit. seasonal credit په حقیقت کې هغه بانکونو ته ویل کېږي چې هغوی سیزنز لري like agriculture banks. په اطرافو کې اګریکلچر بانک چې کوم دی موسمي حالاتو کې پورونه او قرضونه خلکو ته ورکوي بیس آن سیزنز. کېدای شي سمر وخت کې چې کله فصلونه کېږي یا فصل کرلی کېږي په هغه وخت کې قرضونو ته زیاته اړتیا وي. نو په دې صورت کې دغه بانکونو ته چې د مرکزي بانک لخوا چې بیس آن سیزنز وي قرض او پور ورکولی کېږي دغه قرض او پور ته سیزنل کریډټ ویلی کېږي. اوس تاسو په دې باندې غږیږو چې ډسکاونټ پالیسي له لارې دولت څنګه کولی شي مرکزي بانک چې د پیسو عرضه کنټرول کړي. د ډسکاونټ پالیسي له لارې دولت په داسې ډول د پورونو او د قرضونو د ورکولو له لارې کولی شي چې د پیسو عرضه کنټرول کړي. که دولت غواړي چې د پیسو عرضه په مارکیټ کې راټیټه کړي مرکزي بانک باید د خپل پورونو او د قرضونو ورکولو د سود کچه لوړه کړي، د انټرست ریټ لوړه کړي. که پخوا انټرست ریټ 2% و
اوس 20% انټرست ریټ په باروینګ باندې اخلي. هغه تجارتي بانکونه چې د مرکزي بانک څخه قرض اخلي هغوی باید 0% یا $10 په هر $100 کې باید انټرست ریټ دوی ته ورکړي. اوس دغه 100 کې $10 چې کوم دی دا په حقیقت کې مرکزي بانک ته ځي. نو د هر څه په خوا په هر $100 کې $2 مرکزي بانک اخیستل، خو نن ورځ په $100 کې $10 مرکزي بانک ځان سره اخلي چې په هغې کې تقریبا $13 مارکیټ څخه پیسې کچه راټیټه شوله، عرضه یې راټیټه شوله. خو برعکس که چیرې غواړي چې دولت یا مرکزي بانک چې مارکیټ کې د پیسو عرضه لوړه کړي نو په دې کیس کې به خپل انټرست ریټ مرکزي بانک چې کوم دی تجارتي بانکونو لپاره راټیټوي. ویلی کېږي که چیرې کوم تجارتي بانک له مرکزي بانک څخه پور اخلي د هغې په مقابل کې به اوس 0% نه یوازې 1% چې کوم دی انټرست ریټ ورکوي. لکه څرنګه چې انټرست ریټ د 0% څخه 1% ته راښکته شو نو دا به په دې معنا وي چې تجارتي بانکونه به په هر $100 کې یوازې $1 چې کوم دی مرکزي بانک ته ورکوي. نو په دې کې $19 چې کوم دی اضافي عرضه مارکیټ ته ترسره شوه. د دغه ډسکاونټ لینډینګ او ډسکاونټ پالیسي له لارې دولت په دې طریقهګانې کولی شي چې د پیسو عرضه مارکیټ ته ټیټه او یا همدارنګه پیسو عرضه مارکیټ ته لوړه کړي. دریم ریزرو ریکوایرمنټ. دا د منیټري پالیسي دریم ټولز دی چې د هغې له لارې کولی شي چې د پیسو عرضه راټیټه او یا همدارنګه د پیسو عرضه لوړه کړي. ریزرو هغه پیسو ته ویلی کېږي چې مرکزي بانک او یا تجارتي بانکونه له ځان سره ساتي. ولې مرکزي بانک چې کوم دی د تجارتي بانکونو څخه غوښتنه کوي چې تر څو پورې په هر $100 کې یو څه اندازه ډیپازټ مرکزي بانک ته باید ورکړی شي. د دې لپاره چې تر څو پورې دغه بانکونو لیکویډیټي وساتلی شي. که چیرې بانک بینکرپټ کېږي د هغې په مقابل کې مرکزي بانک یو څه اندازه نغدې پیسې ولري او دغه پیسې هغه پوروړو ته پور ورکوونکو ته واپس وسپاري په هغه صورت کې چې کله بانک دیوالیه شي. د دې له امله چې د بانکونو لیکویډیټي برحال وساتلی شي مرکزي بانک لازمه ګڼي چې باید د هر $100 ډیپازټ کې یو څه سهم باید مرکزي بانک ته ورکړلی شي. په دې اساس مرکزي بانک د ریزرو ریکوایرمنټ لري. د ریزرو ریکوایرمنټ له لارې مرکزي بانک کولی شي چې د پیسو عرضه ټیټه او یا همدارنګه لوړه کړي. که چیرې مرکزي بانک غواړي چې د پیسو عرضه مارکیټ ته لوړه کړي نو دا به خپل ریزرو ریکوایرمنټ ریشیو نسبت چې کوم دی هغه باید راټیټ کړي. که پخوا یې په $100 ډیپازټ کې $10 غوښتل ریزرو یې غوښتو مرکزي بانک د تجارتي بانکونو څخه، اوس غواړي چې د پیسو عرضه لوړه کړي نو د دې له امله به د $100 څخه یوازې $2 اخلي. یوازې په هر $100 کې به یوازې $2 اوس ریزرو ریکوایرمنټ هغه به چاته ورکولی کېږي تجارتي بانکونو څخه به مرکزي بانک ته ورکولی کېږي چې $18 چې کوم دی مارکیټ ته اضافي عرضه ترسره شوله. خو ولې که چیرې مرکزي بانک غواړي چې د پیسو عرضه د مارکیټ څخه راټیټه کړي نو دا به په دې معنا باندې وي چې مونږه اوس ریزرو ریکوایرمنټ ریشیو باید لوړه شي. پخوا دې $2 په $100 کې ته نه اخیستل، اوس به ریزرو ریکوایرمنټ چې کوم دی هغه په حقیقت کې $10 دی. تجارتي بانکونو باندې لازمه ده چې په هر $100 کې $10 ریزرو ریکوایرمنټ ریشیو چې کوم دی هغه بانک ته مرکزي بانک ته وسپاري چې تر څو پورې د دوی کومه لیکویډیټي ستونزې سره مخ کېږي مشکل سره مخ کېږي هغه مرکزي بانک له اړخه حل شي. یو سی آی هیواد چې کوم دی 3% په لومړني 48.3 میلیون ډیپازټ باندې ریزرو ریکوایرمنټ ریشیو غواړي. خو که چیرې د 3.3 میلیون څخه دغه نرخ لوړیږي نو په دې ډیپازټ لوړیږي نو په دې کیس کې به 10% چې کوم دی ریزرو ریکوایرمنټ ورکولی کېږي. او همدارنګه مرکزي بانک په دې باندې وړتیا لري، توانایي لري چې تر څو پورې دغه ریزرو ریکوایرمنټ ریشیو نسبت چې کوم دی هغه چینج کړي. ریزرو ریکوایرمنټ ریشیو چې کوم دی په اسانۍ سره چینج کولی شي. سنټرل بانک دوی هیڅکله هم نه کوي چې ریزرو ریکوایرمنټ له لارې د پیسو عرضه له مارکیټ څخه لوړه او یا همدارنګه راټیټه کړي. دوی دا هڅه کوي چې د اوپن مارکیټ اپریشن له لارې د پیسو عرضه مارکیټ څخه لوړه او یا همدارنګه ټیټه کړي. یو علت دا دی چې ریزرو ریکوایرمنټ چې کوم دی دا په حقیقت کې بانکونه د لیکویډیټي ستونزې سره مخ کوي.
د دې له امله مرکزي بانک نه غواړي چې د دې څخه استفاده وکړي. بله خبره دا ده چې د تجارتي بانکونو لپاره به د دې منیجمنت ډېر ستونزمن شي. د ریزرو ریکوایرمنټ منیجمنت چې کوم دی هغوی نشي ساتلی او د دې لیکویډیټي چې کوم ده منیج کول او د هغې مدیریت کول چې تر څو پورې خپله اړتیا او ضرورتونه پوره کړي دا به ورته ستونزمن شي. د دې له امله د ریزرو ریکوایرمنټ څخه لوړ استفاده نه کړي. ریزرو ریکوایرمنټ موږ سره په دوه ډوله دي. یو ته ویل کېږي ریکوایر ریزرو and the second one is excess reserve. ریکوایر ریزرو هغه اندازه د پیسو چې مرکزي بانک له تجارتي بانکونو څخه حتمي غواړي لازمي غواړي ریزرو ریکوایرمنټ ریکوایر ریزرو په نامه سره یادېږي. اکسس ریزرو هغه اندازه ریزرو چې هغه تجارتي بانکونه پرته دغه لازمي او کمپلسري ریزرو یا ریکوایر ریزرو څخه له ځان سره ساتي چې تر څو پورې خپله لیکویډیټي ورباندې وساتي. that is known as excess reserve. مثال که احمد چې کوم دی $100 ډیپازټ کوي په بانک کې تجارتي بانک کې په $100 کې به یوازې $10 چې کوم دی مرکزي بانک ترې واخیستل چې ریزرو ریکوایرمنټ بللی کېږي او پاتې بانک وایي چې موږ په $100 کې $5 به ځان سره ریزرو ساتو چې تر څو پورې زموږ لیکویډیټي وساتلی شي. دغه $5 اضافي ریزرو چې تجارتي بانک له ځان سره وساته د اکسس ریزرو په نامه سره یادېږي. نو ټوټل ریزرو چې کوم دی دا په حقیقت کې مساوي کېږي د ریکوایر ریزرو جمع د اکسس ریزرو. زموږ په دې مثال کې ټوټل ریزرو $15 دی ولې ځکه چې ریکوایر ریزرو $10 اکسس ریزرو $5 که دواړه سره جمع کړو that is equal to $15. سپلای اف ریزرو منی سپلای چې کوم دا په دوه ډوله باندې ترسره کېدلی شي. کله چې مارکیټ ته د پیسو عرضه ترسره کوو دا په دوه ډوله ده. یو د اوپن مارکیټ اپریشن له لارې. کله چې د پیسو عرضه مارکیټ ته ترسره کیږي د اوپن مارکیټ اپریشن له لارې دغه ډول ریزرو یا دغه ډول سپلای ته نن بارو ریزرو ویلی کیږي. بارو ریزرو کله چې مرکزي بانک د پور ورکولو تجارتي بانکونو ته یې پور او قرض ورکړه او د دې له لارې مارکیټ کې د پیسو عرضه اضافي کړله د ډول ریزرو او یا دغه ډول منی سپلای ته بارود ریزرو ویلی کېږي. راځو د ګراف له لارې سپلای او ډیمانډ چې کوم دی د پیسو لپاره تقاضا او د پیسو لپاره عرضه چې کوم ده موږ د ګراف له لارې څېړو چې what is supply, how supply of money and how demand for money interact with each other. چیرې موږ د ګراف ته ځیر شو په دې ګراف کې په ایکس ایکسس باندې موږ سره کوانټیټي اف ریزرو یا منی سپلای ده. دې ګراف کې موږ سره منی سپلای په وای ایکسس باندې موږ سره انټرست ریټ دی. دا ګراف چې کوم دی دا موږ د په حقیقت کې د سپلای ګراف دی منی سپلای. دا ګراف چې کوم دی موږ ته ریزرو سپلای ښیي یعنې هغه پیسې چې هغه سپلای شوي دي هغه اندازه او مقدار پیسې چې مارکیټ ته عرضه شوي دي. دا ګراف چې کوم دی دا په حقیقت کې موږ ته د تقاضا د پیسو لپاره ښیي. که چیرې موږ د سپلای ګراف ته وګورو په سپلای ګراف کې موږ سره دوه ګراف دي. یو د غمود لاین د دې نقطې څخه شروع تر دې نقطې پورې دا د اوپن مارکیټ اپریشن له لارې چې کومې پیسې مارکیټ ته عرضه کیږي چې موږ وړاندې ویل چې د نن بارود ریزرو په نامه سره یادېږي. دا موږ سره هغه اندازه مقدار پیسې دي چې د اوپن مارکیټ اپریشن له لارې مارکیټ ته عرضه شوي دي. نن بارود ریزرو په لنډ ډول ویلی شو. بل موږ سره دا ګراف دا موږ سره د سپلای ګراف څه هم دی یوه برخه ده خو دا د بارود ریزرو کوم چې مرکزي بانک د قرض او د پور له لارې تجارتي بانکونو ته ورکړي دي او مارکیټ ته عرضه کړي دي. په ډیمانډ ګراف کې هم موږ سره دوه برخې دي. یو برخه یې د دې نقطې څخه شروع تر دې نقطې پورې دا موږ سره ریکوایر ریزرو ریشیو ښیي. ریکوایر ریزرو او یا ډیمانډ ریکوایر ریزرو موږ ته ښیي. خو دغه نقطه چې کوم ده د دې نقطې څخه د دې نقطې پورې دا اکسس ریزرو دی کوم چې اضافي ریزرو بانک له ځان سره ساتي. که چیرې لومړی یو نقطې ته وګورو یو نقطه موږ ته ښیي چې موږ د تعادل په نقطه کې ولې تعادل نقطه کې یو ځکه چې زموږ د سپلای یا د عرضې ګراف چې کوم دی د تقاضا د ګراف سره تقاطع کړی دی او په کومه نقطه کې چې تقاطع وکړي ستا سپلای از اکول ټو ډیمانډ کیږي او دغه نقطې ته ایکولیبریم پوینټ او یا تعادل نقطه ویلی کیږي چې په دې کې انټرست ریټ موږ سره آی ډبل اف دی آی سټاریک دی. دا موږ ته انټرست ریټ ان ډسکاونټ لینډینګ ښیي یعنې هغه اندازه انټرست ریټ چې هغه مرکزي بانک یې تجارتي بانکونو ته ورکوي ترې اخلي. یعنې که چیرې مرکزي بانک
تجارتي بانکونو ته پور ورکوي نو د هغې په مقابل کې به مرکزي بانک دومره انټرست ریټ ترنه اخلي. IER دا په حقیقت کې د تجارتي بانکونو د سود اندازه ښیي. که چیرې اکسس ریزرو باندې چې کوم انټرست ریټ تجارتي بانک اخلي that is known as IER. نو زمونږ انټرست ریټ باید د دغه دواړو انټرست ریټ ترمنځ وي د IT او د IER. که چیرې تجارتي بانک د IER څخه په ټیټه کچه باندې سود ورکوي نو په دې کیس کې تجارتي بانکونه زړه نه ښه کوي چې بل تجارتي بانک ته قرض ورکړي. تجارتي بانکونه غواړي چې دغه د انټرست ریټ د کچې څخه لوړه کچه باندې انټرست ریټ د خپلو پورونو په مقابل کې ترلاسه کړي. د بل اړخه مرکزي بانک چې کوم دی د ID په اندازه باندې د خپلو پورونو او قرضونو په مقابل کې انټرست ریټ اخلي. نو د تجارتي بانکونو ترمنځ به د انټرست ریټ کچه د دې دواړو ترمنځ وي د ID او د IER. د IER څخه به په کومه اندازه باندې انټرست ریټ باندې قرض او پور نه ورکولی کېږي تجارتي بانکونو ته خپلو منځو کې. او که چیرې د تجارتي بانکونو د سود اندازه د ID څخه لوړیږي نو بیا تجارتي بانکونه دا خوښ ګڼي چې د مرکزي بانک څخه پور واخلي نه دا چې د تجارتي بانکونو څخه پور او قرض واخلي ځکه چې د مرکزي بانک د اندازې څخه یې اندازه لوړه شوله. خو ولې که چیرې ID څخه یې اندازه ټیټه وي نو په دې کیس کې تجارتي بانکونه دا خوښ ګڼي چې په خپلو منځو کې د پورونو او قرضونو تبادله ترسره کړي. اوس راځو موږ د دغه ټولز څخه په استفادې وایو چې څه ډول دغه ګراف ډیمانډ او سپلای چې کوم دی مختلف ټولز او وسایل د پولي سیاست کولی شي چې اغیز او تاثیر ولري لایک اوپن مارکیټ اپریشنز ریزرو ریکوایرمنټ ډسکاونټ لینډینګ. دغه درې واړه پالیسي څه ډول د پیسو په عرضه او څه ډول د پیسو په تقاضا باندې اغیز او تاثیر لري. لومړی کیس ته راځو ډاونورډ سلوپینګ ډیمانډ. که چیرې موږ دې ته وګورو په دې نقطه کې که چیرې ډیمانډ کرو چې کوم دی یا نن بار ریزرو کرو چې کوم دی دا په حقیقت کې د ریزرو ریکوایرمنټ ګراف قطع کړي. یعنی په دې معنی چې موږ اوپن مارکیټ اپریشن کې څه وکړل پرچیز شفټ سپلای. اوپن مارکیټ اپریشن موږ پرچیز کړه. مالی اسباب دولت چې کوم دی مرکزي بانک واخیستل. کله چې مرکزي بانک مالی اسباب اخلي دا په دې معنی وي چې مارکیټ کې د پیسو عرضه اضافه کیږي. او موږ ویلي چې کله د اوپن مارکیټ اپریشن لارې مارکیټ ته د پیسو عرضه ترسره شي چې په دې باندې ګراف باندې ښودلی کیږي نو دا موږ ته نن بارو ریزرو ښیي. نو اوس مرکزي بانک د اوپن مارکیټ اپریشن لارې د پیسو عرضه مارکیټ ته ترسره کړله. کله چې د پیسو عرضه مارکیټ ته ترسره شي نو په دې کې موږ سره پیسو عرضه اضافي شوله کوم چې د نن بارو ریزرو دی نو دغه نن بارو ریزرو ګراف چې کوم دی دا به رایټ ورډ شفټ کیږي ځکه چې د پیسو عرضه د NBR1 څخه اوس د NBR2 په اندازه باندې لوړه شوله. او برعکس که چیرې مرکزي بانک اوپن مارکیټ اپریشن چې کوم دی لارې سیلنګ وکړه یعنی مالی اسباب یې واخیستل خرڅ کړل. کله چې مالی اسباب خرڅوي دا په دې معنی ده چې مارکیټ کې د پیسو عرضه راټیټېږي. که چیرې موږ پخوا په دې نقطه کې وو په ریډ کلر کې وو پخوا موږ په دې نقطه کې R2 دویم اکولیبریم پوینټ باندې موږ خو دولت فیصله وکړه چې مارکیټ څخه باید د پیسو عرضه راټیټه کړي. د پیسو د عرضې راټیټه کېدلو څخه لپاره یې د اوپن مارکیټ اپریشن څخه استفاده وکړله چې په دې کې مارکیټ کې مالی اسباب خرڅ کړل. کله چې مارکیټ کې مالی اسباب خرڅ شي نو دولت ته به پیسې راشي نو مارکیټ کې د پیسو عرضه ټیټه شوله. نو اوس به د پیسو عرضې ګراف یا نن بارو ریزرو کوم چې د اوپن مارکیټ اپریشن لارې ترسره شوی دی دا به لیفټ ورډ شفټ کیږي نو موږ به د 1 نقطه باندې ریشو. او انټرست ریټ چې کوم دی دا به په حقیقت کې د I2 څخه I1 ته راځي. علت یې څه شی دی؟ یوازینی علت یې دا دی ځکه چې په مارکیټ کې د پیسو عرضه ټیټه شوله او موږ ویلو چې کله د پیسو عرضه ټیټه شي نو ستا انټرست ریټ کچه چې کوم ده هغه به لوړیږي ځکه چې ډیمانډ ایکسس ډیمانډ وډ بي دیئر ان د مارکیټ د پیسو لپاره اړتیا زیاته ده خو ولې پیسې نشته. د دې له امله ستا انټرست ریټ فرام I2 to I1 لاړه. دویم کیس کې اوپن مارکیټ اپریشن خبره کوي. اوپن مارکیټ اپریشن کې که چیرې موږ دې ته پام وکړو اوس اوپن مارکیټ یا نن بار ریزرو ګراف چې کوم دی دا په حقیقت کې ریکوایر ریزرو ګراف کې چیرې قطع نه کی بلکې اکسس ریزرو ګراف قطع کی. نو په دې صورت کې به څه ډول اغیز ولري په منی سپلای او په انټرست ریټ باندې. که چیرې موږ د اوپن مارکیټ اپریشن لارې دولت وغوښتل چې د پیسو عرضه مارکیټ ته اضافي کړي
نو دوی مجبور دي چې مالی اسباب د پانګوالو څخه واخلي. کله چې مالی اسباب د پانګوالو څخه واغستل نو په دې کیس کې به د پیسو عرضه مارکیټ ته اضافي شي. خو دغه عرضه د پیسو سره لارې اضافه شوې ده د اوپن مارکیټ اپریشن له لارې چې په دې کې دغه ګراف د NBR1 څخه د NBR2 په لور باندې لاړ. ولې ځکه چې د پیسو عرضه د NBR لارې لوړه شوله. نو کله چې موږ سره د پیسو عرضه لوړیږي نو په دې کیس کې به زموږ د NBR1 ګراف چې کوم دی د NBR2 ګراف په لور باندې ځي. خو ولې د دې انټرست ریټ چې کوم دی هیڅ ډول تغییر ونه کړ. تغییر ځکه ونه کړ چې د اکسس ریزرو ګراف یې قطع کړی دی. که موږ دلته وګورو پخوا چې کله موږ سره NBR1 و نو موږ سره انټرست ریټ I1 و. کله چې موږ سره NBR2 شو نو زموږ انټرست ریټ چې کوم دی I2 شو. So there is no effect on interest rate. موږ سره افیکټ په دې کې نشته. هغه صورت کې افیکټ نشته چې کله موږ سره د اکسس ریزرو ګراف NBR قطع کی. همدارنګه د سیل لپاره ویل شو که چیرې موږ غواړو چې مالی مارکیټ کې د پیسو عرضې کچه راټیټه شي نو د کچې راټیټه کېدلو لپاره په مرکزي بانک ته لازمي ده چې مالی اسباب خرڅ کړي او مالی اسباب د خرڅولو لپاره موږ سره که چیرې موږ د 2 په نقطه کې وو نو زموږ د پیسو عرضه به راټیټه شي. پخوا د 2 نقطه کې وو اوس د 1 نقطې ته راغلو. ولې ځکه چې مارکیټ کې د پیسو عرضه د سیلینګ له لارې د مالی اسباب یا د فاینانشل انسټرومنټ د سیلینګ له لارې راټیټه شوه. خو انټرست ریټ باندې بیا هم هیڅ ډول اغېز او تاثیر نشته ځکه چې انټرست ریټ will remain same. راځو موږ دویم ډسکاونټ لینډینګ پالیسي ته راځو. ډسکاونټ لینډینګ پالیسي کې چیرې دولت چې کوم دی د خپل انټرست ریټ مرکزي بانک خپل انټرست ریټ کچه لوړوي او یا هم راټیټوي د تجارتي بانکونو لپاره. په دې کې موږ سره هم دوه کیسه دي. لومړی کیس دا دی که چیرې دغه د بارو ریزرو یا د باروینګ کومه سطحه چې کوم ده کوم ګراف چې کوم دی دا د ډیمانډ ګراف قطع نه کړي. دلته موږ سره قطع کړی نه دی. په دې صورت کې به ډسکاونټ لینډینګ څه اغېز ولري. که موږ دې اغېز ته وګورو دا په حقیقت کې لکه څرنګه چې ډیمانډ ګراف قطع کړی نه دی او دولت دا فیصله وکړله چې ډسکاونټ لینډینګ چې کوم دی انټرست ریټ په باروینګ باندې او پورونو قرضونو باندې راټیټوي. نو د ډسکاونټ لینډینګ د پورونو او د قرضونو راټیټېدلو له امله زموږ ګراف د ID1 څخه ID2 ته راغی. ولې ځکه چې د ډسکاونټ هغه پور چې مرکزي بانک یې تجارتي بانکونو ته ورکوي په هغې باندې د انټرست ریټ کچه راټیټه شوله د ID1 څخه ID2 ته. اوس موږ باندې لازمي ده چې که چیرې مرکزي بانک څخه پور او قرض اخلو نو موږ به ID2 په اندازه باندې څه ورکوو انټرست ریټ ورکوو. خو ولې په منی سپلای باندې هیڅ ډول اغېز او تاثیر ونه کړ په ډیمانډ باندې هیڅ ډول اغېز او تاثیر پرې نه باسلو. بل موږ سره دویم کیس ته راځو. په دویم کیس کې موږ دا وایو که چیرې موږ سره ډسکاونټ لینډینګ چې کوم دی دا په حقیقت کې د ریزرو ریکوایرمنټ ګراف قطع کړي یا د ډیمانډ ګراف قطع کړي. په دې صورت کې به څه کېږي دولت دا فیصله وکړله چې انټرست ریټ کچه په مرکزي بانک فیصله وکړله چې انټرست ریټ کچه به د ID1 څخه ID2 ته راښکته کېږي. خو په حقیقت کې ریزرو ریکوایرمنټ ګراف چې کوم دی هغه یې قطع کړ. اوس زموږ د مرکزي بانک د انټرست ریټ کچه د ID1 څخه ID2 ته راغله قطع شوه شوله. خو ولې د انټرست ریټ هم اغېز وکړ. پخوا به انټرست ریټ زموږ څخه I1 په نقطه باندې اخیستل او سپلای به موږ سره دومره وه. خو ولې چې انټرست ریټ راټیټ شو انټرست ریټ راټیټېدلو سره ستا بارو ریزرو چې کوم دی یعنې باروینګ چې هم لوړ شو. باروینګ ولې لوړ شو ځکه چې مرکزي بانک په کم انټرست ریټ باندې تا ته پیسې درکوي قرض. نو چې کله موږ ته په کم انټرست ریټ باندې پیسې راکوي نو موږ د هغې په مقابل کې عکس العمل ښه او زیاتې پیسې د مرکزي بانک څخه قرض باندې اخلو. نو په دې کې موږ سره انټرست ریټ چې کوم دی د یوه اړخه د ID1 څخه ID2 ته راغی او له بله اړخه زموږ د دغه پالیسي د تقویض څخه وروسته منی سپلای د دې اندازې څخه دې اندازې ته لاړ. ریډ لاین کې تاسې ګورئ. همدارنګه BR1 چې کوم دا بیفور پالیسي امپلیمنټینګ پالیسي after implementing policy this might be changed. دلته موږ سره دومره اندازه باندې د پیسو عرضه ترسره شوله. اوس راځو موږ required reserve ته. required reserve actually the third tool of monetary policy. دا د monetary policy موږ سره دریم ټول چې د هغې له لارې دولت کولی شولو چې موږ سره کنټرولینګ وکړي د پیسو عرضه کنټرول او یا همدارنګه د پیسو عرضه زیاته او د پیسو عرضه راټیټه کړي. که چیرې دولت required reserve ریشیو لوړه کړي اوس دولت وایي چې په هر $100 ډیپازټ کې به موږ ته زیاته اندازه ډیپازټ راکوي.
نو په دې کیس کې بعد زمونږ د ریکوایر ریزرو ګراف چې کوم دی ټو رایټ شفت کیږي ولې ځکه چې زمونږ د ریکوایر ریزرو ریشیو زیاته شوله په دې کې موږ سره تغییر په انټرست ریټ کې راغی لکه څرنګه چې د پیسو کمې شولې په مارکیټ کې د پیسو عرضه ټیټه شوله ځکه چې ریکوایر ریزرو ریشیو اضافه کیږي نو مارکیټ کې د پیسو عرضه راټیټېږي د پیسو د عرضې راټیټېدلو سره به سم ستا انټرست ریټ چې کوم دی د I1 څخه I2 ته لاړ due to what due to lower amount of money supply that there is lower amount of money supply is there so that is why your interest has gone up from I1 to I2 your interest rate increased from I1 to I2 خو که چیرې ریزرو ریکوایرمنټ ریشیو راټیټه شي ریزرو ریکوایرمنټ ریشیو راټیټېدلو سره به زموږ ګراف لیفټ ورډ شفټ کیږي یعنې په دغه ساحه کې به موږ سره راځي چې په دې کیس کې اوس دولت غواړي چې پیسو عرضه مارکیټ ته اضافي کړي او کله چې د پیسو عرضه مارکیټ ته اضافي کول غواړي نو په دې کیس کې مجبوره دي چې دوی خپل انټرست ریټ راټیټ کړي تجارتي بانکونه یوازینی لامل د پیسو زیاته عرضه ده ولې تقاضا یې شتون نه لري نو په دې کیس کې به دغه ریټ ګراف چې کوم دی دا به موږ سره دې سایډ کې راځي چې په دې کیس کې به زموږ I1 وي او زموږ چې کله ګراف شفټ شي ریزرو ریکوایرمنټ دا به په دې ساحه کې راځي په دې ساحه کې به موږ سره شتون لري چې په دې ساحه کې به موږ سره شتون لري چې دې ساحه کې زموږ انټرست ریټ د I1 څخه ټیټ دی I3 دی نو موږ د منی سپلای د اضافه کېدلو سره ډیفینیټلی یور انټرست ریټ هاز ډیکلاین ستا انټرست ریټ چې کوم دی هغه ډیکلاین شو مارکیټ ایکولیبریم ته راځو Market equilibrium which when demand curve intersects supply curve that is known as market equilibrium. کله چې موږ سره supply curve چې کوم دی the demand curve سره intersection وکړي this point is actually known as market equilibrium. دغه point ته د market equilibrium یا د market د تعادل نقطه ویل کیږي. supply چې کوم دی د تقاضا سره intersection کوي چې په دې صورت کې بس تا د سپلای لپاره د پیسو لپاره تقاضا او د پیسو لپاره عرضه چې کوم ده یو برابر ده که په دې ګراف کې موږ وګورو دې ګراف کې موږ ته که زیر شو ورته ګورو چې د ډیماند کرف چې کوم دی په حقیقت کې د سپلای کرف سره په یو نقطه کې تقاطع کړی دی دا په دې معنی چې سپلای اف منی از اکول ټو ډیماند فار منی چې د پیسو لپاره عرضه د پیسو د تقاضا لپاره سره مساوي دی چې دغه نقطې ته یې موږ د تعادل نقطه وایو when the federal fund rate is above the equilibrium rate there are more reserve rate supply than demand rate یو بله خبره دا ده که چیرې مثال په طور موږ وایو په دې ځای کې که چیرې موږ سره زموږ نقطه دا نقطه شي ډیماند د پیسو لپاره نشته خو ولې تقاضا شته سپلای چې کوم د موږ سره زیاته تقاضا د پیسو لپاره نشته په دې نقطه کې که چیرې موږ یو که زموږ دا نقطه د اکولیبریم پوینټ وي دې نقطه کې دا په دې معنی چې موږ سره سپلای په دومره اندازه باندې اضافي ده او تقاضا دلته ده او زموږ سپلای چې کوم د منی دلته demand for money is this much while supply of money is this much this gap is actually known as excess supply the gap ته excess supply ویل کیږي and we need to equilibrize this موږ باید د تعادل نقطې ته دا راولو له بل اړخه که دې ته پام وشي په دې کې موږ سره زموږ سپلای د پیسو دومره ده خو ولې تقاضا چې کوم ده موږ سره زیاته لوړه ده په دې نقطه کې ده عرضه زموږ سره دومره ده this is the supply of money while this is demand for money so this gap is actually known as excess demand موږ سره excess demand دی demand شته خو ولې موږ سره د پیسو عرضه نشته دی we need to equilibrize central bank require to equilibrize this central bank باید دغه نقطه چې کوم د تعادل نقطې ته راولي دواړه is really dangerous دواړه په اپټیمم پوینټ باندې نه دي زموږ اپټیمم پروډکشن لیول نشته زموږ اپټیمم آوټپوټ نشته لري موږ اړتیا دي ته لرو چې تر څو پورې دا په تعادل نقطې ته راولو تعادل نقطه کې باید شتون ولري تر څو پورې زموږ سپلای د ډیماند سره میټ شي او کله چې سپلای د ډیماند سره میټ شو دا به په دې معنی وي چې موږ we are in equilibrium point and operations efficient production is there thank you so much please go through book that all of the students are required to go through books and read the book please for more understanding you will understand comprehensively from the book is really easy and I might provide some of the assignments from Michigan and SKN books and some next lectures
Thank you so much.